السلام علیکم د عوامي پیغام نیوز سره زه یم ستاسو کوربه پیدا محمد. تاسو ته معلومه ده بلدیاتي الیکشن روان دی. پاکستان مسلم لیگ نون له طرف نه دلته یو جرګه منتخب شوې ده. په دې کې موږ سره عمران موجود دی او بختیروان کاکا موجود دی او بلال د بلدیاتي الیکشن په باره کې معلومات کوو چې دوی څه جذبه لري په زړه کې کم جذبې باندې د عوامو خدمت وکړي. تاسو موږ سره اوسئ. زه اول ستاسو انتهایی زیات مشکور یم چې تاسو راغلی او زموږ د میټینګ لا چې هغه جلسې په شکل کې بدل شو تاسو هغې له کوریج ورکړو. اولنۍ خبره خو دا ده چې زموږ ته ویلیج کونسل امانکوټ 2 نه زموږ بختیروان جنرال کونسلر ته عنایت الرحمن مزدور کسان ته او بلال یوت ته ولاړ دی او زموږ ته میئر کینډیډیټ چې دی سید حبیب علي شاه دی. دا صرف کارنر میټینګ چې کوو نو هغه زموږ ته دیر چې کوم په ګاونډ کې دي او زموږ مردانیان دا د هغوی یوه غونډه وه چې هغې ته جلسې شکل اختیار کړو او دو باقاعده زموږ چې کوم ته منظرونه ودرولي دي د پاکستان مسلم لیگ نون چې کوم کینډیډیټ دي په دوی باندې د اعتماد اظهار وکړو او دا یقین دهاني وکړه چې انشاءالله په 31 تاریخ باندې به مونږ په منظري باندې مهر لګو او انشاءالله د مخالفینو ته به ښیو. او دویمه خبره دا ده چې په سوات کې چې زما کم خپلولي ده زما کومه ډله پره ده زما نسب دی زما یار دوست دی زما د پاکستان مسلم لیگ نون یا د هرې پارټۍ سره چې کوم تعلق لري هغو ته زما دا یو خواست دی چې په 31 تاریخ باندې د سید حبیب علي شاه د منظري په حق کې اوټ استعمال کوي. دا اپیل دی چې په 31 تاریخ باندې په منظري باندې مهر ولګوئ. مانوم حاجی شاروان دی سابقه ناظم یما امانکوټ پیداباد افسر آباد. نن چې دا غونډه وشوه دا زمونږ سلطان خیل او پنده خیل چې کم زمونږ د دیر وروڼه دي کم زمونږ د مردان وروڼه دي هغې دا فیصله وکړه چې دا ملګري چې زمونږ دي دا ډېر دیانتدار دي او دا ډېر ښه ملګري دي او چونکې دا پارټي چې دا د بیا نواز شریف ته او دا پارټي داسې پارټي ده چې دا ملک د بحران نه ایستی شي او ملک استحکام ته راوستی شي او غریبانانو دپاره د ارزان قیمت او د ارزان شیونو انتظامات کولی شي او نورې پارټۍ هغه تاسو پی ټي آی ولې ده چې د خلکو یې تباهي وکړه خلک یې په ډوډۍ پسې ړانده کړه خلک یې په جامه پسې ړانده کړه. دومره زیاته غریبي راغلې ده چې څوک ډوډۍ نه مومي. په جوماتونو کې په کوڅو کې زموږ خویندې او میندې ناستې دي او هغې دا وایي چې موږ له پیسې مه راکوئ خو موږ له اوړه ورکوئ چې موږ د 2 ټایمو ډوډۍ وخورو. دا د دې ملک حال دې ظالمانو جوړ کړی دی. انشاءالله تعالی بیا نواز شریف روان دی او دا ملک چې کم د دې بحرانونو توپانونو نه ایستل دي ملک له استحکام ورکول دي دا کار دغه دی. والسلام. زما حضرت بلال نوم زه د یوت نه ولاړ یم د مسلم لیگ نه یې ټکټ راکړی دی منظرې مې نه خندی او انشاءالله زه دې وړو ورته یم د یوت دپاره او انشاءالله د دوی سره به زه ولاړ یم چې دوی څه وایي او ما وګټله حقه به کېږي. زه یوت نه ولاړ یم د یوت کار چې دی سپورټس دی نو انشاءالله دا واړه ولاړ دی دوی به په سپورټس نه خفه کېږي او انشاءالله سره ته دونه ویم چې لکه زما کم غټ ناجمانان دي نو انشاءالله چې زه به بغیر د سپورټس نه هغو له غټ غټ کارونه م انشاءالله کوم. زما نوم فیلنور دی زما د کابل ملګری دولت ګل دی. دا بلال چې کوم دی که نه دا اصل کې دی پخپله نه دی ولاړ دی مونږ ودرولی دی ځکه دی زمونږ د مالیې کس دی. دې نه مخکې زمونږ یو استاد ولاړ و چې هغه هم د یوت کونسلر ولاړ و هغه مونږ ډېر ښه کارونه کړي دي. بل دا مونږ چې یو که نه د سپورټس ډېر زیات دغه کو فوټبال کرکټ کوو د دې د وجې نه هغو مونږ له بیډونه فوټبالونه هر څه راکړي دي او اوس د دې نه بعد مونږ د خپل ملګری ودرولی دی زمونږ سره دی په خپله فوټبال هم کوي او بل زمونږ ډېر ښه ملګری دی. د دې د وجې نه چې دی مونږ به کله دی به کامیابو او بله خبره دا ده زمونږ د مالونو ولاړ دی او دی ټول به مونږ به بلکل په جذبې سره او په ایمان سره به دی کامیابو. بلال به انشاءالله کامیابي او الله به له ډېر عمر ورکوي او بس موږ پسې موږ به کامیابو او موږ به له ورکو نه خیره سره دا زموږ او کم